خبره اصل کې دا ده چې هر یو وای چې زما فیصله شوي زما دغه شوي، خو د تنازې هغه وجوهات څه دي، د څه د وجې تنازه پیدا شوې ده؟ ګوره په دې باندې ځان پوهه کوي چې د مټې یا د کتوزو څه په څه ده. تنازه ګوره د دې خبرې نه روانه ده چې دا د مومن دیسه نه ده. پیله خبره به مونږ دې ځای ته ویسو، زما د مومن د پنډ نه کوم وخت کې چې دا ایجنسی وه، د هغه ټیم نه دا بلاکیډ روډ چې کوم جوړ شوی دی، نو دا د مومن د پنډ نه جوړ شوی دی. اوس چې عدالت سره څوک 420 کوي او هغه په دې باندې ځان نه پوهیږي چې دا ما سره څه کیږي، هغه خبرې له راتګ په کار دی. اوس که د مټې والا تلی دي او هغه عدالت ته دا وایي چې نه بلاکیډ روډ خو دا نه دی، دا دی او دا زما ځمکه ده، دا ځمکه زما په 1976 کې فیصله شوې ده او فیصله په دې شوې ده چې د بلاکیډ روډ نه لاندې دا د مټوالو او د کتوزوالو حصه ده او پاس د مومند حصه ده. په مومند کې که ساخیلي که برانخیلي که علیمزی که هر قام دیره دی، خو دا د هغې حصه ده. دلته که څوک عدالت له دوکه ورکوي او دا 420 کوي، دا موږ ته قابل قبول نه ده. ولې چې 1976 کې زموږ کومه فیصله شوې ده هغه موږ ته هم قابل قبول وه او دې خلکو ته هم قابل قبول وه. زیاته ځمکه دې خلکو له ورکړې ده، کمه موږ له راکړې ده، خو موږ بیا هم دا نه ویو چې یاره موږ ته کمه میلاو ده او یا راته زیاته میلاو ده. موږ بس په هغه وخت زموږ مشرانو په مخ لاس راښکلی دی او موږ دا منلې ده. دا زموږ دپاره یو ډیورینګ لاین دی. اوس زه دا خبره کوم که څوک دا زموږ کمزورتی ګڼي چې هغه به په دې ځمکه یا د چا په کور یا د چا په دغه به راشي، نو دا کمزورتی دی نه ګڼي. زموږ د ټولو یو اتفاق دی، یو هم خبره ده او د دې خبرې نه به موږ چرم شاته نه شو. که یو انچ ځمکه ده موږ نه په زور باندې الي، نو دا موږ ته دا نه برداشت کیږي او دا موږ ته قابل قبول نه ده. زه نورې ډېرې خبرې نه کوم ځکه هلته ډېر کسان ناستې دي، هغه هم خپل دغه کوي. خو دا خبره اصل کې ما لږه واضحوله دېله چې دلته مطلب هغوی په عدالت کې کیس کړی دی، زموږ خلک ته خبر هم نه او بیا دلته وایي زه دخل اخلم زه دغه اخلم، نو دا شي زون ته نه موږ حکومت دې ته پرېږدو نه موږ خلک دې ته پرېږدو. او که چا کومه په غلط فهمۍ سره کومه فیصله کړي نو هغې باندې نظر ثانی وکړي. داسې جرګه ده، دا نه څه جلسه ده، نه دې کې سیاست شته دی، دا زموږ د خپلو کورانو مسالې باندې. موږ یو ځل بیا ځان پوه کړو النکې مخکې دا خبرې ډولې تیرې شوې دي، خو به هر حال چې وخت تیر شي او دغه رنګ خلک خوروري نو بیا پکې ځینې مسالې راځي. نو زه نن موږ دې قام ته لکه خوی چې یاره زه دې ته یو مسله پیښه ده او په هغه مسله باندې موږ ټولو قام او د دې غاړې چې کمی دا راجمعي. نو یو خو زموږ انشاءالله داسې یو اتفاق دی که دلته کور کې د چا هر څنګه خفګانی یا ار یو مسله یې هغه په کور کې خو که بار ته کم یو ټکی راځي، انشاءالله موږ به د یو بل نه سر او مال مخکې کوو. نو هغه خلک دی په خپل ګریوان کې سوچو کې که د یو سړی دا مطلب وي کنچې راشه دا یو داسې خلک دی، خور اور خلک دی، بی اتفاقه دی. نو انشاءالله موږ بار ته ښه اتفاق شته دی، موږ انشاءالله بار ته سړی نه پرېږدو او نه پرېښی دی او انشاءالله موږ سر او مال به مخکې. نو د دې نه مخکې موږ دا د حکومت ته واضح کوو او د ښکته خلکو ته هم دا واضح کوو چې یاره موږ یو پرامن خلک یو او زموږ حالات چې کم دی دا مه خرابوي. حکومت ته دا ویو چې یاره زما د دې ښکته خلکو څه فیصلې شوي دي، زما یو بونډي لین شته دی، په هغه بونډي لین باندې به دوی خپل صبر کوي. که چېرې دوی صبر نه کوي نو موږ به په دې باندې نه مجبوره به چې سبا دپاره زموږ د لاس نه داسې یو کار وشي چې په هغې باندې حکومت هم خفه شي او موږ ته هم یو نقصان شي، حکومت ته هم نقصان شي او د خلکو ته هم نقصان شي. نو موږ دې خلکو ته دا واضح ویو چې یاره کم بونډي لین دی یا کم تقسیم دی یا زما ستا په منځ کې کمی فیصلې شوي نو په هغې باندې ودرېږه او په هغې عمل وکړه. که چېرې عمل پرې نه کړې نو بیا به لکه داسې شي چې دا زموږ او ستاسو دا کور چې کم دی دا به ډېر اوران ځای ته لاړ شي. نو موږ په دې طریقه باندې د دې جرګې په وساطت باندې موږ حکومت ته هم دا ویو چې بھائی زموږ خبرې واوره، موږ ناجیز نه کوو، انشاءالله موږ یو پرامن قامي او زمنګ چې کومې خبرې دي نو لکه به انشاءالله جایز وي. او بل پښتون سړی چې چا سکینی یو جرګه یو مرکه یو فیصله وکړي نو د هغې د لاندې هغه خپل وخت تېری. که چېرې یو سړی په هغه فیصلو په هغه ښه طریقه باندې موږ سه نه ځي نو موږ هم لکه د دې پاکستان اوسیدونکي او زمنګ هم ساخت شته دی. باقي زمنګ فیصله دا ده
چې زمنګ او د دې په منځ کې وبونډي لیندې چې دا ډېر خو مخ خلکو یې خېدې او هغه بار لین چې کم دی هغه بونډي لین نو ام افغانستان نه دی هغه هم د دې پاکستاني صدا او یو زله د مخکې مومند او زله مومند نو موږ به هر حال د هغې د لاندې وخت تېرو د زله مومند خپل حدود دي او د زله چارصدې خپل دي باقي د هغې تقسیم شوی دی او د هغه تقسیم په رڼا کې به موږ وخړو نو اوس موږ د دې جرګې دا زموږ یو احتجاج دی احتجاجاً موږ دا راغونډ شوي چې حکومت ته موږ دا د وخت حکومت ته موږ دا سوال کوو دې متعلقه چې کوم افسران دي دوی ته سوال کوو چې موږ حالات دا ټیک دی زموږ دا حالات چې کوم دی د دې نه مزید خرابیږي مهرباني وکړئ چې کمې خبرې زموږ تیرې شوي دي د دې ښکته خلکو په منځ کې او زموږ دام زموږ رونه دي دام څه د بل ځي نه دي او دوه رونه چې کله بیلیږي نو د هر یو ورور خپل یو حق وي سرور یو اقوالی سبلالی نو د دوی او زمنګ تقسیم درورولی شوی دی چې هغه د سره په خپل ځای قبضه دی او ما سره په خپل زه خپل قبضه دل نه ورکوم کاغه ماته په حکومت پازابه کاغه زور زیاته کې نو هغه زور زیاته لکه موږ تا ته د جرګې په وساتت دا ویو چې موږ نه کینه کچرې نه کینه نو بیا به د دې جواب زمنګ دا نه دی نن چې زمنګ کم جواب دی بیا به د دې رنگ بل شانی نو خو صورت دا دی یاره زمنګ په منځ کې دی داسې یو بې اتفاقي نه جوړیږي لکه څنګه چې د ځینو خلکو خیال دی که یو سړی خپل انتقال ماته دلته شو کوي نو زما استاد د انتقال نه مخکې پښتو هم شته دی په هغه پښتو به زه انتقال ته مه ګوره زما استاد حکومت هم شته دی زما استاد به څه فیصله شي وي مخکې حکومت هم شته دی نو په دې بده دغه کې موږ دا واضح کوو چې بای تاسو په خپل ځای باندې ودرېږئ او زموږ په علاقه کې مداخلت مه کوئ که څوک وایي چې دا انتقال دی نو زما فیصله ده زما فیصله ستا د انتقال نه معتبره ده او ستا انتقال چې چا کړی دی نو هغه ماله فیصله کړې ده په هغې ودرېږه که چېرې په دغې ودرېدې نو نن مې ته داسې احتجاجن او په جرګه سه وویل او بیا به د جواب بل شان کوم نو د دې ښه صورت دا دی چې په خپلو دایره کې بند اوسه او په هغې عمل کوه او حکومت ته موږ دا ویو چې ځینې داسې کیسونه مه چېړه چې هغې نه حالات خرابیږي زموږ قدم رورولي ده برم رورولي ده او په رورولۍ به وخړو او باقي حکومت ته موږ دا بې میو چې موږ سه د یو خبرې سړی په جرګه کوي موږ سه دې په ښه طریقه کوي او که د طریقې نه خبره لاړه شي نو حالات به زموږ خراب شي نو مهرباني دې وکړي چې زموږ دا خبرې واوري او په دې باندې یو جرګه یو سیستم باندې موږ کینو بلکې موږ ناست یو موږ دا خبرې ختمې کړې دا ختمې خبرې به موږ ته څوک واپسي نه یادوي داسې خبره ده چې زموږ او د مټوالو ورونو یو فیصله شوې ده او هغه څنګه چیتر کې شوې ده دوی دې په هغه فیصله عمل وکړي او موږ هم په هغه فیصله عمل کوو نورې ګوتې دې په دې کې نه وښي او شر او شدت دې نه سازوي دا هم زموږ ورونه دي زموږ او سرښتې دي زموږ او سره مړی ژوندی دی دا مړی ژوندی او دا رښتې دي دوی نه خرابوي په دې کې چې ګوتې وښي او کوم دا زیاتي ته ورسي دا نو د دې نقصان او تاوان به هم دوی ته رسیږي او د دې ذمهوار به هم بیا هم دوی وي دا څنګه چېرته کې چې فیصله شوې دا څه موږ خو پخپله نه ده کړې خو حکومت کړې ده کنه چې حکومت فیصله کړې ته د حکومت فیصله نه منې اوس هم پکې ګوتې وښې لګي پوه شي نو په دې باندې به ضرور حالات خرابیږي او چې حالات خراب شي نو ذمهوري بې پتا وي په موږ به نه وي په خپل فیصله باندې صبر وکړه او زموږ مشرانو کړې ده حکومت کړې ده او دغه ګورنر کړې ده د وزیر اعلی کړې ده ډی سي کړې ده کمیشنر کړې ده نو په دې هم چې ته عمل نه کوې نور تاسو له موږ د کوم ځای نه څوک راولو بلکې د پښتنو یوه خبره وي فیصله وي او فیصله چې کومه ده دا هر پښتون مني او تاسو چې نه منې تاسو به د پښتو رواج نه بار ځئ نو د پښتو رواج نه خو موږ بار نه ځو په خپل بونډۍ باندې تاسو هم اوسېږئ په خپل بونډۍ باندې به موږ هم اوسېږو مزید حالات خرابوي نو ګوره موږ به هم دومره مجبور شو چې موږ به هم بیا خراب کړو بیا به مطلب نه ستا ځای خوښېږي او نه به بیا زموږ ځای خوښېږي نو مهرباني وکړه او ټول دغه ته ویمه کوم که مټه ده که توزو ده که بل ځای ده که بل ځای ده چې کوم موږ چا بونډۍ ده په خپل بونډۍ کې دی دننه اوسېږي دوی اوس هم په موږ رپورټونه کړي نن هم زموږ تاریخ شته دی سره هلته پوهېږي چې دا هسې موږ چیړي چیړول مه کوه مطلب دی که په دې حکومت کې رانه وګټیم قسم په خدای کې رانه والي اخیستې او خیرانه نه شي خاصې چېل مکه واسه منګه څنګه وا ځان م څنګه وا او خو په قلار باندې کېنا باقي دا خبره چې دا جلسه نه ده دا جرګه ده په جرګه کې مطلب دا چې یو خو ټول خلکو ته وایم چې سیاسي خبرې باندې چړی سیاسي خبرې دلته کول نه دي په کار
او دا سیاسی خبرې چې دینه بیا باس جوړیږي د دینه خفغان جوړیږي پوه شئ سیاسی خبرې باندې کوي او بس ما همدغه یو څو خبرې چې تاسو مې ته خبر کړلی او موږ به ټول چې څومره یي که بره یي که دلته یي دا به موږ ټول په اتفاق یي او دې خبرې ته به موږ په اتفاق باندې ودرېږو غم راضي ښکاره کړی وه بل دویمه خبره دا ده چې برانخیل او عیساخیل دا خو د دې خاورې مالکان دي که شي او که نشي دې تکلیف له به هغوی راځي پاتې شوه د مټې دا موجوده تنازع په دې تنازع باندې په مختلفو اوقاتو کې د دوی سره جرګې هم شوي دي د دوی سره واکونه هم ورکړی شوي دي ګینې ما سره د پولیټیکل یو فایل پروت دی او په هغې کې وګوره چې په ریسټ هاوس او په کم کم ځایونو باندې تاسو سره جرګې شوي دي خو تاسو همیشه هغه خپل اړدرمي کړې ده او د جرګې نه تښتېدلی وایي په دې مټه کې چند کسان داسې شته دی شرپسند دي متعلقه انتظامیه خواجه اوس پولیس ته او نور ادارې چې کوم دي هغوی ته دا درخواست دی چې دا شرپسند سم کا مونږ په داسې خبره باندې مه مجبوره کوه چې آیا مونږ بیا مخکاني حالات دوی سره بیا پیدا کړو د دوی خوا هغه نرتوب دی چې دغه لاره کې ودرېږي او تالم دیکا درکه او مالم دیکا راکه او په دیکو باندې کار نه کیږي کار به د مطلب په خبرو باندې کوي لکه څنګه چې اقرار وویلې چې د 1976 د کمیشنر د لاس فیصله مونږ سره شوې ده منګ مومن قام کې نور بار څنګه چې منګ په مومن قام کې دا یو خاص خبره شته ده چې مشر یو خبره وکي نو کشر پاغه بیا غوته نه وخی زمنګ مشرانو دغه وخت افسرانو سره په دې خبره من دوای خیر کړي او خبره سره منلې ده منګ ته قبول ده پاتې شو از منګ ته دې سره د حدود خبره مهرباني دې دا وکي چې موږ سره د خپل اتخ کاره کی کات نخ کاره کوي نو موږ خپل ځای له ورتلی شو خواجه اوس پولیس ته دا درخواست کوم چې د دې خبرو نه قرار شي تاسو ته یو ځل نه شل ځل موږ دا فایلونه درکړي دا ریکارډ هم ستاسو په تاڼه کې جمع کړی دی چې 1976 کې زموږ فیصله شوې 1976 کې زموږ فیصله شوې خو ولعالم چې څه وجوهات دي چې دوی د مټې نه ډېر مجبور یي مټه راپورټ وکړه او بس رابطه گرفتاری کوه او د عدالت ته اوس مې په عدالت کې تاسو کیس چلیږي لګی دی کیس ته انتظار وکړه لاول خو مې کیس ته ضرورت هم نشته دی فیصله راسه ده په هغه فیصله به د عدالت نه زه فیصله غواړم مهرباني وکړئ چې خپل اتفاق خراب نه کوي داسې ډېر شرپسند لکه دا چند شرپسند چې راپاڅېدلی دي یو څو روبو د پیداوار دپاره لګی دی کوشش کوي دوی ته موږ دا وارنینګ ورکوو چې قلار شئ هغه حالات مه پیدا کوئ چې کوم موږ هم نه غواړو حکومت یې هم نه غواړي او بل یې هم نه غواړي که چېرته تاسو د دې نه قلارېږئ نه نو د دې لوډ سپیکر په ذریعه دا اعلان دی تاسو ته چې بیا به ګیله نه کوئ بیا راپاڅئ د پښتون په جامه باندې موږ سه ودرېږه چې سم د سه کړي وو که سم راسه کړي وو دغه زما مهلس دی نورې موږ سه لیکلي فیصلې هم شته دی دغه هم شته دی او د قام مشران نور ډېر راغلي دي هغوی به د خپلو خیالاتو اظهار وکړي انګریزانو دا نیر جوړاو نو په دې وخت کې دلته ډېر جنګونه شوي وي په دې ځمکه باندې او د هغې اخیرې کې ما سره یو لویه نقشه پرته ده هغې ته مومن کنټري وایي زموږ دې ملک ته به انګریزانو کنټري ویله مومن کنټري د هغې حدود چې دی دا د مټې سرک دی دا لاندینی دا ستاسو د کمزورۍ نه چې دی دا خلک دلته راغلي او دلته رت آباد شوي دي حدود دغه دي انګریزانو دا ملک فتح کو روان او مومندو چې دی د هغوی خلاف جنګونه کول او غذاګانې کولې د هغې نتیجه دا راووتله چې انګریزانو دا کوم چې چاپلوسو دا خانان نوابان دا په دې غاړو کې آباد دي دا د مخبرانو دی انګریزانو نو د هغې په نتیجه کې دا زموږ ملکونه چې دی په کاغذونو کې هلته ولیکل دوی
چرته به دې باندې پاتې شوي نه دي اوسېدلې پې نه دي د چا نه یې سا اغستې نه دي دا ټول عمر زموږ په قبضه کې پاتې شوي دي خو هلته خان ناست دی او خودکاشتې لیکي د خان ځمکه ده د خان ځمکه ده د خان ځمکه ده په دې باندې دا د بابرلین والا مسلم راله دا ټولې خبرې مخې ته راغللې جنګونه په دې باندې وشو جګړې پکې وشولې فیصلې پکې راغللې خو آخره کې د دې نثار مومن چې دی په دې 2017 کې چې دی د دې سینسس خلاف چې دی عدالت ته لاړ او عدالت دا فیصله وکړله چې دا دیارلس کلی په دې غاړه باندې آباد هغې کې دا ستاسو کلیم دی او شهیدم دا ټول پکې دي داسې په دې د هغه پورې د کیرډي پورې د پړانغاره پورې دا څومره علاقې چې دي دا په بارډر باندې دا دیارلس کلی دي دا واپس هغه عدالت راواغستل او په ضلع مومند کې شامل کړ په مومند جنسۍ کې شامل کړ ضلع مومند هغه وخت کې نه وه ضلع مومند مطلب دا دی چې په دې کې د بل سړي جایداد نشته دی هغه سړی دی هغه به وي چې په بیه باندې اخیستي آیا د خان د جایداد په بیه زموږ د مومندونه اخیستې چې مومند ضلع ده په هغې کې د غیر مومند جایداد نشي کېدلی دا یې جنسي ده دا کنټري ده دا ملک دی د مومندو دا ځان له ځان له اوو ملکونه وو چې دا دوی شامل کړ په هغه کې په صوبه کې دا اوو ملکونه وو په دې ملک کې د مومندو په ملک کې د خان جایداد نشي کېدلی هغه فیصله موجود ده په هغې باندې عمل درآمد نشته دی په هغې باندې عمل درآمد نه کېږي او هغه زه په ښکاره باندې ویم چې زموږ د پی ټی آی د حکومت کمزوري ده عدالت فیصله کړي تاسو راپاسئ او هغه امپلیمنټ کوئ کنه پاکستان بیورو آف سټیټسټک دا کلی اړولي دي ستاسو دانا ستاسو اوبه ستاسو خواړه ستاسو اوړه ستاسو غوړي ستاسو بجلی ستاسو تعلیم ستاسو انجینیرینګ ستاسو میډیکل دا هر څه ضلع مومند باندې دي چې دا هر څه په ضلع مومند باندې دي نو دا خبره راواله دا یوه اداره ده او هغې ته وایي ریوینیو ډپارټمنټ چې هغه دا فیصله نه کړي چې دا وزیر اعلی دی ریوینیو ډپارټمنټ ته ووایي چې بھائی دا فیصله وکړه عدالت فیصله کړي په دې باندې تم عمل وکړه چې یوې ادارې پرې عمل کړی دی هغه کرښه راښکلې ده په کاغذونو کې کاغذي کرښه راښکلې شوې ده دا کاغذ به دا ریوینیو ډپارټمنټ اخلي او اوس به پرې عمل کوي اوس به یې پرې دوی عمل کوي دغه دویم عمل چې دی دا د دې وزیر اعلی ذمواري ده دا به دې پوره کوي دا خبره دا دوی دا زموږ کمزوري ده چې موږ دا شونه کړه مخ خپلو مشرانو ته دا خبره په بار بار باندې کړي بار بار باندې کړي خو په هغې کې خبره راشي چې عارف احمد زئی نه مني فلانی نه مني فلانی مني دا خو د عدالت فیصله ده عارف احمد زئی څوک چې به دا خبره نه مني دا خو زموږ د قوم خبره دا خو زموږ د حق خبره چې عدالت یو فیصله کړی او حق تسلیم کړی دی ولې موږ د هغې نه سرغړونه کوو ولې زما وزیر اعلی د هغې نه سرغړونه کوي ولې د حکومت د هغې نه سرغړونه کوي حق د حق ولې نه وایي دا هغوی د عدالت فیصلې په موږ باندې امپلیمنټ کېږي دغه ګل خان رور پسې روزانه پولیس را روانې او په جیل کې اچولي او زما چې عدالت فیصله کړې ده هغې ته زه ګورم او خالي په سړو پورې مې نیولې ده خو په هغې باندې عمل درآمد نشته دی تر ټولو نه لویه وجه دا ده یو برانخیل ورونو تاسو دا مسله چې ده دا یوازې ستاسو نه ده دا د خیبر نه راواله د درګۍ پورې دا څومره بیلډ چې دی په دې ټولو کې دا تنازعات موجود دي یو سړی لم چې دی راپانه سي زمونږ دخلونه راغلي دي زمونږ کیس فیصله شوی موږ عدالت ته نیوتلي تاسو هم غلطي کړي چې عدالتونو ته تلي موږ عدالتونو ته نیو کړي دغه عدالت د انګریز عدالت دی او انګریز لیکلي چې دغه کار لري بلې د اوسه پورې نن مغه کری ری بي خو په کاغذونو کې دغه ستا په حق کې نه فیصله کیږي زمونږ خبره د زور ده موږ به په پټي کې به معلومو دا پخوا د سرو کلي کې حاجي دلیل سره د خانانو کیس په سپریم کورټ کې مکرم خان کیس وګاټه نو حاجي صاحب ته یې ویل چې اوس بس که وغوتو ویل اوس به پټي کې ګورو زمونږ استاسو کیس دوی ګټلی دی موږ به په پټي کې دوی سره معلومو خو تاسو یوازې نه یې خو یو خبره ته وکړم براخلي ورونو تاسو کې خپلې بې اتفاقۍ دي خو جوس له نه راځي د هغه سړی چې اوچت که هغه راغ د هغه مشران راغله ویل دې ما پسې راشه ما اوچت کا زه چې دی مجرم یم ته زما غریب له به نه راځي دا زما ځمکه ده زه ولاړ یم هغه له بیا ورتلی شو دا پولیس والا دغه شان دا ستاسو کمزوری دی ورونو ستاسو چې دی دا ګل خان اور باد لس کاله مخکې دا خلک د پیر سید په اجره کې را غونډ کړ او دا پټای مې ته پړاو کړ چې دې سړی د اوس نمبر ګرځي او کوي ورنه دا شی په تاسو ټولو باندې را روان دی چې اوس دې باندې راله نو اوس هغې ته چې دی لمن وایه هغه خبرې ته دا هغه وخت کې په کار وای چې تاسو را غونډ شوي وی د دې مخنیوی هم د هغه وخت نه کړی وی نو الب چې دی ستاسو مخې له دا پولیس والا نه راتله اوس روزانه په جیلونو کې اچي دا پولیس والا ته دې ټولو ته موږ په جار باندې دا خبره کوو چې دا ځمکې زمونږ دي دا موږ چې دی د انګریزانو سره جنګونه کړي په دې باندې انګریز د موږ نه نه ده نیولې نو دا اوس دا خړ انګریز چې دی دی بیر څنګه ونیسي رونو خبره ستاسو په اتحاد او اتفاق کې ده موږ هم ملګري یو دا عدالتونه او دا شیزونه پرېږدی په عدالتونو کې نه فیصله کیږي چې په تاسو سخته راځي موږ به دلې راځو
ان شاء الله د ټوپک او د ډانګ او د کوتک سره به ضرور تاسو دفاع وکړو او چې په موږ باندې سخت راځي تاسو به راله راځئ بلکې دا به دا موږ هغه ته موږ وایو پړانګارونو ته موږ وایو او دا موږ خیبر ته موږ وایو دا موږ درګۍ ته موږ وایو څومره چې په دې بارډر باندې داخل پراته دي زموږ او د دوی ټولو مسله یو ده اتحاد اتفاق دا عدالتونه زموږ او ستاسو عدالتونه نه دي د دین سره نه جوړیږي په کورونو کې کینای وای راځه په پټی کې به معلومو د قوم د خدمت لپاره کو او چې یو کس زما د قوم خدمت نه کوي زما د قوم په مسلو باندې غور فکر نه کوي نو ان شاء الله که خیری موږ به همیشه د پاره موږ به د حکومتونو سره نه ودرېږو موږ به د قوم سره ودرېږو ځکه چې زه د دې قوم بچی ما زما جنگ جګړه فساد لانجه چې څومره مته شل کړم د قوم د چا سره کوي زه به د قوم په شابه ان شاء الله که خیری ودرېږم باقی پات ان شاء الله امید د خدای نه ده څنګه چې جی صاحب خبره وکړه چې په 19 دو دا چې کوم 25 دهاتی پاره کې 13 دهات چې کوم فیصله های کورټ کړی دا هغه زمنګ په حق کې شوی دا زمنګ په فیور کې فیصله راغلی دا که د سیم سیب د وزیر اعلی سیب په اختیار کې د غسیز چون کې دیم منګ به بار بار کوشش کړم دی دا حقیقت دی کې شک هم نشته کې جلیل سیب د گواه دی بار بار منګ تلی او مت چر غلا مسله منګ د غمخې ته خو دلی دا خو بازي مجبوری بازي مسلې نو داغه د وجه نه کېدې شي بغي بن ایمرجنسی کې کار نه شوي وسو چون کې مت چر کې ضرورت زکه پیښ شو چې ترنن وخت پورې په منګ باندې عدالتی فیصله نه راغلی او نه مطلب چې لکه پولیس راغلی په موږ باندې شرط اٹیک کړیو یا زموږ مطلب چې لکه څوک اریسټ کړیو او چونکې دا مسله مخې ته رااله پولیس چې کوم دلته د خواجه اوس پولیس دی یا مطلب چې د دې تانه چې کوم پولیس دی موږ غوتم دغه درخواست دی که دا فیصله عدالت فیصله ده نو په 1976 کې چې شوې ده غم د عدالت فیصله ده او دغې نه پس چې 2017-18 کې شوې ده دا غم د عدالت فیصله ده نو لحاظه تر هغه ټایمه پورې چې دغه فیصلې امپلیمنټ شوې نه وي نو دې پولیس ته زموږ دغه درخواست دی زموږ دغه اپیل دی چې د 100 روپو په غرض باندې یا د چا په پرېشر او په دباو باندې دلته هیڅ قسم مته چې دوی دي خپلې چې کوم سرګرمۍ دي عدم معطل کړي د دې خلاف چې هغوی کوم قسم اقدامات وچتي موږ دغه بھرپور مذمت کوو په سختۍ باندې مذمت کوو او وخت یې ملک صاحب خبرو کې دانن جرګه ده دانن جرګه ده موږ الحمدلله موږ قبایلي موږ په جرګه باندې پویږو موږ د جرګې یو تاریخ لرو موږ مشران لرو هغه چې کوم ځای کې کینې خبره په خبرو خلاصي په جنگ او په جګړه باندې داسې د خلاصېدو نه دی لہذا زموږ دغه اپیل دی د موجوده چې کوم دلته انتظامیه ده کوم پولیس دی چې کم از کم د دې سیزو خلاف چې کوم دوی اقدامات کوي نن جرګه ده ان شاء الله زموږ دغه پیغام دی تاسو ته د دې نه پس که چرته زموږ د قوم سره دغه ظلم او ستم شروع او د دوی خلاف اقدامات کېدل نو بیا د هغې جواب ان شاء الله موږ هغه شانې ورکوو څنګه چې دوی کې ان شاء الله